دا پی چی ماشوم اوس کی د زنانه نو آیا دی په ډایرک حرامیږي او بس نسب رشته ثابته شو د رضاعت او خبر روانه شو؟ نه، د هغې دپاره یو څو شرطونه دي چې هغه ستاسو ذهن کې. او اکثر زموږ نه خلک دا تپوسونه کوي، اکثر دا تپوسونه کوي. نو چې کله دا شرطونه ستا په ذهن کې، نو ته په مسله باندې پوه شو. او ډېره اسانه مسله ده، هېڅ ګرانه نه ده، خو هغه چاته ګرانه ده چې الله ولا توفیق نه ورکړي. دا دماغ دا چې په دې سر کې دننه پراتې دي، دا چې ته د دنیا دپاره استعمالې څومره به پوه شوې، نو که د الله د کتاب دپاره استعمال کړې نه پوهېږي به ته څومره ته به دنیاوي قصو باندې پوه یې که نه یې پوه؟ ښه پوه یې. دا ته استعمال کړې د قرآن او حدیث کې چې ته به پوهېږي او که نه پوهېږي. عجیبه خبره ده. د حدیث یو ټکی ده، قرآن یو ټکی ده، کله وي ژبه مې پیړه ده، کله وي عربي ده، موږ پې نه پوهېږو کله څه. او دلته به داسې داسي الفاظ ازده کړي د خپل کار دپاره چې ته به ورته حیران شي دا ټکي ده راوړي د کوم ځای نه دي ګورې. خو هلته د شوق دی چې دا مې ازده کړی چې دنیا وګټم، د چا چې شوق یې د الله د کلام سره او د پیغمبر د خبرو سره هغه ازده کوي. نو اولنی شرط هغه دا دی چې دا حرمت ثابت شي په رضاعت سره، د هغې دپاره دوه شرطونه لازم دي. اولنی شرط هغه دا دی چې 15 پیرې به دې ماشوم پیس کړي، 5 رضعات، 15 پیرې یا د هغې نه زیات. زیات خو واضح ده، او 15 چې دا پکې لازم. حدیث کی درازی امام مسلم دا حدیث روڑ دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی کان فیما انزل من القرآن 10 رضعات معلومات یحرمنا ثم نسخنا. پا قرآن کی دا یو آیتو چی کم ما شم دیو زنانا لس پیری پی وسکل، نو پا دبان دی دا زنانا حرام شوا او دا رضاعت مسئلہ ثابت شوا. سو پیری لس پیری دا پا قرآن کی آیتو گوئے شتی پا قرآن کی دیس آیت نشتی پا کی قرآن کی دی بیدی نی منسوخ شوئے نی چو منسوخ شوئے آیتو نی بارک اللہ فیک کل آیت دیسی منسوخ کی چی قرآن منسوخ شو، یعنی قرآن نا اللہ غایت اوچت کو ختمی کو، او حکم منسوخ شو، مسلم ختم شو. او کل آیت سنگ منسوخ شی، یعنی آیت شتی قرآن شتی کو حکمی نشتی. خا کل دیسی چی تلاوت منسوخ شی، یعنی قرآن کی غایت نشتی لری کو، او حکمی شتی او غد دا دے. خا دلسو پیرو دا مسئلہ چی منسوخ شوا، نو خبر ست واردنو عائشة رضی اللہ عنہ وی ثم نسخن بخمس معلومات. آغایت منسوخ شو پا 15 پیرو سرا، پا سو سرا، پا 15 سرا، پا دقا مسئلہ ثابت شو. اس اگا 15 پیری تذکرہ اگا پا قرآن کشتی نشتی، کشتی نشتی، نو دا منسوخ تھی. حکم شتی و قرآن منسوخ تھی، خدا مسئلہ شتی. ذکر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی، او بعضو خلقو تلا دا پتم نو چی دی تلاوت منسوخ شوی دو، اگوی بلا دا غیر تلاوت پکی کو دری 15 پیرو دا. نو دا راجح قول دے واللہ عالم، ام دا قول دا عائشہ رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن زبیر دے طول نقل چی ما شم چی 15 پیری پی دے و زنانہ اس کی، نو دا پا دبان دے حرامی. اگر کہ یو قول دری پی رہے دے، یو قول دارے چی پی اس کل بدا پی حرام شو. خراجح دارے دلیل پرنا کہ چی 15 پی رہے بھئی، اس سوال دلتا رہے چی را پیر سو ستا ہوئی. بیا دیکھم دا علماء و اختلاف تا، بعض علماء ہوئی چی دا زنانہ پسینہ بندے خلقی خودا و پی راک کودو بدا یو پیر شو. بازوی که ده ساق استول ودرید یا مخیوال و بیار وودیدو او که هر سی خوچی ده ودرید ده یو پیر شو.
او بعض محققين علماء داوي چنا پیر دیتا وی چی دا ما شم پیس کی دی زنانا تردی چی دی دا سینا پخپل مرزی پریدی نو دا چی دا سینا پخپل مرزی پری خودا نو دا سو پیری شو دا یو پیر شو او ما شم پالا سانا پخپل مرزی سینا نپریدی علی پریدی چی کل دا خب پورا پیوس کی وس منس کی کچر تا دل اپرنجے ورشی یا دے سا علی او دریگی یا کل دیسی وشی سوک چغوی دے وی ریدو او دریدو نو دغس یعنی دا پیر دا دا نکم زورکیو نوالا خراب پی دا پا اقل کی دن ندی لکا دیتا ردعوی یو پیر پیس کلو گورا دوڑی تا منگ سوی وجبا سو تو ویو لکا تا ماس پخین چی دوڑی تا کینی دیتا سوی وجبت الغدا وجبه تاسو خو بسودی عرب کې اوسیږي وجبه پیژنې که نه وجبه د یو ټیم خوراک ته وایي اوس دې وجبې په دې منځ کې ته سا ملې ته پکې اپرنجې هم وکړي ته پکې خبرې هم وکړي خو هغه ټول هم یو پیر یو روټي یو ټیم روټي حسابېږي یو خوراک حسابېږي نو دغه شان د دې ماشوم د پیسکل والله اعلم همدغه راجح قول ښکاري ځکه چې شریعت دغه خبره نه ده بیان کړې او عرف ته یې عرف ته یې پرېښودلې چې خلک دا یو پیر څه ته وایي خلک یو پیر دقې ته وایي خلک یو پیر دقې ته وایي نو داسې کیدای شي چې یو زنانه ماشوم له پنځه پیرې پۍ ورکړي د ورځې تاسو دومره په سوچ کې پرېوتئ لکه دا نشي کیدای چې یو زنانه خپل بچي له پنځه پیرې پۍ ورکړي نولی گلی گئی نوچی دی دا پینز پیری پورس کیو کنو پورس کی دینیش حرام ہے دا پدی زنانا کی دیش زکی چی آل تا منگ سووی چی یو پیر ستا ہوئی چی دی پخ پلا مرزی دا سینا پریری اولی دینیش کی دا پینزو پیرو نم زیاد کی دیش دا پینزو پیرو نم زیاد کی دیش نو دا گئی رضا ایسابی چی ما شم پخ پلا مرزی دا سینه پریدی بس دا یو پیر شو چی دغشان دا پینزه پیری دیو زنانه پی وسکل نو دلتا مسئله بیا دا رضاعت او دا حرمت اگر آلی بی خواه دویم شرط پاگی که اهم داده چی دا پی با دی ماشوم پا آغا وقت کس کدی کم وقت چی دا پی و دا سکو دی او غد وکال عمر دا اهم شرط والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين او من دي با خپلو بچو له پي ورکي دوکاله نو دوکاله الله ولي ذکر کړي چې جی دوکاله د ماشوم پي ته ضرورت لري اذا مطلب دی چې دوکاله نه بر پي نشي ورکوله کې او زنانه خپل بچی له پي ورکي د دریم کال وي یا سر پاس دوکاله جایز دی خودم رده چی داگه پی ورل فایده نورکه فایده ما شمل پی کل ورکی چی کل ده دو کالو که دن نی ده دی دو کالو نی چی ده ووری ده بیا خوراک تا زورت لری نو چی دا ما شم کل پی سکی او ده پی و دورانی او اگه دو کالو امر ده چی پا دی دو کالو که دن نه ده ده زنانه پی سکیلی پینزه پیری علا پی ده حرامی او مسئله ده حرمت اگه بسابیتی گی بیا پوشوی بگنه وست یو ماشوم ده سلور کال عمری ده و ده زنانه پی وسکل پینزه پیری نسابی تیگیل تا حرمت او پا دی دلیل ده عائشه رضی اللہ عنها وی پا صحیح بخاری سی مسلم که ده حدیث ده وی یو کس را گله و زمان خوالا اجازت وقتو ده ندر شما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرا گئی وی چی ویلی دونو دا مخ دا رنگی بدل شو وی ما تیوی عیشی دا سوک را گلے دے دا سوک دے چو الار دے وی ما توی چی رسول اللہ زمان رضایی رور دے دا زمان رضایی رور دے وی ما تیوی چی اندورنا من اخوانو کننا دا دی خبری پورا تحقیقو که چی استاسو دارون سوک دی دوی کم وقت کی پیس کلی دی فا انما الرضاعة من المجاعة
اگر رضاعت لے اعتبار دے چی اگر وقت کی کم وقت کی چی معشوم پا پیو بسی وگے کی گی او معشوم کلے وگے کی گی پیو بسی دو کالو کی دن یعنی اعتبار دغر رضاعت لے دین بات چی کم دے اگر سر حرمت نسابی تھی گی دریو کالو معشوم پینزو کالو شپگو دین زیاد او چی ردون سمرو برزی چی دے دے و زنانہ پیوس کی پینز پیرن اللس پینز اللس نو حرمت نسابی تھی گی ذکر چی دا وقت دی ندی دا وقت دی دا پیو ندی دا بازو دا مطلب دی باز خلق دی سو وی چی دا معشوم صرف پیس کی ندا غلط خبر دا لازم نرے چی معشوم با صرف پیس کی کلنا کل دی سی چی معشوم پیونس کی اور سرا خوراکوم کئی نو سی او معشوم دے دیو نیم کال دے خوراکوم کئی او پیمس کی او دیو زنان پی پینز پیرے اس کر رضاعت مسئلہ ثابتی اگر روی نہ ثابتی یو لی او دوڑی اس را خوری دو کالو کی دن ندی ہم مسئلہ دا دیو سر نور سا خوری او کنو خوری اگر سر زمان سکار دی بلکہ اکثر ما شماران دیسی چی دیسی دی کال تا ورسی نمین دی ورابیا لگ لگ خوراک ورکی اگر اعتبار نیشی چی خدا خوی خوراک شروع کردی خوراکو لمین دی ورکی نور دا اصل غذا چی دا اگر پایی دی اصل غذا او دلیل پا اگر دادے پی دلیل چی پا دی ما شم بانی دا پایی بن کا او دا دنیا خوراکو ناولا ورکا دیو بیم کم زوری او پایی پی بن کا دیو کم زوری ذکر چی دو کالو کی دن ما شم پیو تا زورت لری دقی دا سخاکم دے او دقی دا خوراکم دے نو دا مسئلہ سر یاد ساتی خواہ بلا مسئلہ دا یاد ہے کئی چی رضاعت تا پارا دا رضاعت تا مسئلی ثابتی دو دا پارا دا کافی دا چی یو رشتینی زنانہ دا ہوئی چی آو ما دے ما شم لا پی ورکڑی دی یا یو زنانہ پی گوئیو کی رشتینی مؤمنہ نو دا سدا دا کافی دا او شرط بگیدہ جی رضاعت سی رشتینی دیندار ہے اب باقی دلیل ما نیجدی ورز کی ذکر کرو پا تو انشتا سو بدو ما تیز ذہنی ہو کنا بھئی منگا آغا زین ذکر کرو چی کم جگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندلی دام ذکر کرو دا تفسیر دا دورین مخ کے او اگا حدیث پا صحیح بخاری کے دا حدیث دا عقب بن الحارث رضی اللہ عنہ چی و تور زنان رالا او دیوی چی ما دیدوانو لیوزے پوی ورکڑی تھی اولا کہ آگا غواده نیو اکڑی نو آگا دا خبر نیم مندل چی دا سنگو دا کلو دا اول نو دا مکین را آگئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد یا رسول اللہ دا او دوی اس دیسی وی او دوی دا وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیشو وی کیف وقت قیل ویلیکی ہو کن تا داوی چی دا سنگو دا اول خبر خو ویلیشو ویده کن خبر خوئے لیکی چی تا سو پییوز اس کے لیے بزا پریت نو چی او زنانم گوئی ورکیو دا زنان رشتین یو دیندار ای او سا تحمد پی نئی لگو دیسیم کی دیشی چی او زنان رائشی او دیو کور رانولو دا پار دا قصہو کی نانا چی تحمد پی نئی او دیندار زنانی او غدا گوئی ورکی چی ما پی ورکڑی دی یا آو دی پلانی پی ورکڑی دی نو دا سدا دا گوئی سے دا ندہ کافی کافی دا بلے مسئلہ اکثر دا خبر اڈیر رزیوی دا شکی دے چی دا بے سلور پیری پی ورکڑی کہ دا بے دری پیری ورکڑی نو آگا دا دے چی مسئلہ بھی جواب بیلتا دارے چی اصل دارے چی دا پی ندا حرام لیکن چی شکل پا شریعت کے اعتبار نیشتی لیکن اسی او زنانہ دا آگوی چی رما دی ما شمل پیور کڑی چی دری پیریو کدوو
ما ده پته نشتی او زه شکیم نو چې موږ وایو چې ته په شک کې نو شک له اعتبار په شریعت کې نشتی. نو اصل دا دی چې د زنانه د دغه نارینه دپاره حلاله ده، دا موږ د شک په بنا نشو حرامولی. پوه شو په دې مسله؟ نو چې شکی خبره ای اوس که د زنانه زن په زور په شک کې کوي، نو دا د الله په نیز د قیامت په ورځ به الله له جواب ورکوي. ګوره وړه خبره نه ده، که چېرته یو زنانه داسې وایي چې راشه زه به ځان په زور شکی کوم، چې یاره پته نشتی او کیدی چې د دوی له کور ورن نه شي، د قیامت په ورځ به الله تپوس کوي. او که چېرته یقیني ده زنانه په شک کې او دې ته پته نه وي چې دا دوه پیرې پی دي، درې دي، پنځه دي، شپږ دي، نو بیا دې سره حرمت نه ثابتېږي، ځکه چې دا یقیني ده چې دا ښځه د هغه دپاره حلاله ده او دا شکی ده چې حرامه ده او که نه ده. نو ته څنګه شک په یقین باندې رامخکې کې ورسېدې په دې مسله کې؟ بله مسله ورسره دا یاده کوي، اګر که د رضاعت مسلې ډېرې دي، یو سره دا مسله ثابت یاده کوي چې اوس یو سړی دی، یو ماشوم دی، پی وسکل دی یو زنانه پنځه پیرې یا د هغې نه زیات دو کالو کې دننه، نو دغه زنانه څه شوه؟ مورې شوه. د هغې لوڼې خویندې شو. دی د هغې څه شو؟ زوی شو. او د هغه سړیم زوی شو. خو دا یاده که دلته د رضاعت رشته منځ کې ثابته شوه، حرمت هم راغی، خو ګوره دې سره نور دغه حقوق نه ثابتېږي کوم چې د خپل بچي دپاره یا د خپل ورور او خپل خور دپاره. دې دغه سړي میراث باندې میراث کې برخه نشته. دغه شان څنګه چې په ده باندې د خپلې مور حق دی د کومې نه چې پیدا دی، دغه شان په دې مور حق دی نشته پیدا شي. څنګه چې په د خپل پلار حق دی، دغه شان په دې پلار حق دی نه. ها تپوس به کوي، دوا سلام به ورسره ساتي، دا ښایسته اخلاق خو په ده باندې واجب نه دي، لکه څنګه چې ده باندې د خپل مور پلار حق واجب دی. دا ورسره یوه مسله یاده کړي، ستا رضایي خور ده، د هغې په تا داسې حق نه دی لکه څنګه چې تا باندې خپل خور حق دی. رضایي رور داسې حق نه دی لکه څنګه چې تا باندې د خپل رور حق دی. او نه په میراث کې برخې رسېږي چې تا ډډه لګولي چې زموږ رضایي رور مړ دی او کیدی شي موږ ته په کومې یو ټوټه میلاو شي، تا ته څه نه میلاوي. رضاعت په مسله کې رضاعت سره څه ثابتېږي؟ ګوره حرمت، حرمت ثابتېږي. دغه زنانو ته د کومو سره چې رشته جوړه شوه دوی ته کته جایز شو؟ د دوی سره خلوت، خلوت څه ته ویل؟ دوی سره یوازې کېده دا جایز شو، ځکه چې لکه څنګه چې ته خپلې مور سره یوازې کېنې، دغه شان د رضایي مور سره هم ته یوازې کېدای شي. خپله خور دسته دغه شان رضایي خور هم په تا حرامه ده، هغې سره هم ته یو ذکر کې مثال کې څه خبره وته کې او نور څوک نه او تا و هغه ولاړ یې خبرې کوي یو بل سره، جایز دي که نه دي؟ جایز، جایز دي. د څه د لاسه جایز شو؟ رضاعت ته لاسه. خو د میراث پرې نه ثابتېږي او نه پرې دغه لازمي حقوق ثابتېږي کوم لازمي حقوق چې تا باندې د هغه خپلوانو دي کوم چې په نسب کې ستا خپلوان دي. پوه شوې که نه؟ په دې باندې به اکتفا وکړو چې صرف دومره چې خبره تاسو ته واضح